غلی دی مونږ چې وسارلي ورته لار هغه راغلی دی هر چا چې ګڼلی خپل دلدار هغه راغلی دی کوي چې هر مشرک ترنه فرار هغه راغلی دی دی چې په بیان هر څوک زار هغه راغلی دی زه چې استقبال کوم بار بار هغه راغلی دی ستا خطیب زما خطیب ګران دی په هر چا خطیب ستا خطیب زما خطیب ګران دی په هر چا خطیب دغه نوموړ احمد جمشید د پښتونخوا خطیب کړي د حق بیان په هر میدان په هر خوا خطیب نوشي په حق بیان سره تیاری د شرک رڼا خطیب رب دی ورته رب دی راته روغ ساته محفوظ د هر وبا خطیب کړي ابراهیمی درته همیش دغه دعا خطیب بلا تاخیر دعوت خطاب ورکوما شاهینی خطابت شهزواری خطابت حضرت العلامہ مولانا احمد جمشید خان ہری پوری مبلغ جماعت اشاعت التوحید والسنہ زما خیال داسې دی چې د غرمو تاسو د کړي لګي به خو متاسو ښه نعره تکبیر نعره تکبیر جماعت اشاعت التوحید والسنہ حضرت علامہ احمد جمشید ہری پوری الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال تعالى ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه وفي رواية إن أفضلكم من تعلم القرآن وعلمه وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن هذا القرآن سبب طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم فتمسكوا به فإنكم لن تضلوا بعده ولن تهلكوا بعده أبدا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن هذا القرآن مأدبة
مأدبة الله فكلوا من مأدبته ما استطعتم وفي رواية إن هذا القرآن مأدبة من الله فتعلموا من مأدبته ما استطعتم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن لله أهلين من الناس. قالوا ومن هم يا رسول الله؟ قال أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. सनाखा पत्ता पत्ता खुदाया दम बदम तेरा. सनाखा पत्ता पत्ता खुदाया दम बदम तेरा. ये लोहो कलम तेरे ये मौजूदो अदम तेरा. जो दुनिया में तेरा खाकर शिकवे करे या रब ताज्जुब है कि उस पर भी रहे लुत्फो करम तेरा. इंतहाई काबिल इज्जत काबिल एहतराम जी कदर वजी वकार उलमाए किराम और मुफ्तियान किराम तुलबाए आज़म और द ज़िल्ल स्वाद दे इलाके देवले और द गिरदो नवाह नरागली जमा इज्जतमंदो मशरानो कशरानो जवानानो अस्सलामु अलैकुम. तासे द ढेर साथ ननासी और खस्तड़ी है खुजबा पर इख्तिसार सो खबरी कोम औस्तासो तवज्जो बगवाड़म. दखपल जड़ लूखी चीज़े दा बिल्कुल सीधा कई औ हुजूर कल्ब सरा द तवज्जो सरा के नहीं कि दुमर टेम मिस्तले दे दुनिया में शाता वर्जोल दा नो पदी सोचुनो की में शाता वर्जोए सोचुना दे तरफ तकई कि मुंकोर तजू जान सरा से यूसु. द कुरान करीम में फिले नाज़िरे औ द हिफज दस्तार बंदे उशवे ब्या पके द उलमाए किरामो औ द मुतखस्सिसीनो दस्तार बंदी उशवा. नो कज़दई मुखातब कोमा नो के देशी चे आम खलक ब्या जमा पर खबर पुआ नशी नज़ुबा बिल्कुल पर सादा अंदाज की उसो खबरी कोम तासो तवज्जो के दे इंशाअल्लाह अल्लाह बजमंग दा नास्ता औदल ता दा टेम दा बे इंशाअल्लाह जमंग दा कामयाबी और दा नजात जरिया उगरज़ई. रुणो उलमा तुलबा शुआरा खुतबा लिगियाई ददी किताब तारुफ पेश कई. ददी किताब अजमतुन बयानई ददी द पारा चे दा कौम चौक ददी किताब द हकीकतना द अजमतना द शानना नहीं खबर चे दी खबर शी चे द अल्लाह किताब जमंग पलासुनो की मौजूद दे द अल्लाह किताब मंग तरागले दे और जमंग रवैया और जमंग ताल्लुक द अल्लाह द किताब सर सोमरा दे और पकार सोमरा दे ददी किताब सोमरा कदर और कीमत पकार दे और मंग ददी सोमरा कदर और कीमत को. अव्वल खुद दे अजमत ज़बे से बयान कम राशे दा कुरान अखपल तारुफ पखपल कई दा जीबा किताब दे दा अखपल तारुफ पखपल कई चिज़ सेम और द चा द तरफ न रागले रुणो का तारुफ वाड़े द कुरान नुज़ योसो खबरी शोरो कोम दा जमा मख की द अल्लाह किताब कोलाव दे
قرآن تعارف د قرآن نه انشاءاللہ زبا حدیث درتم ویما وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ تپوس کولی شئی چی یا اللہ دا قرآن دا چا دا طرفنا راغلے دے منتا دا دا کم خوانا راغلے دے دا چا رالے گلے دے نو اللہ وی وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ کہ بے شکا یقیناً دا قرآن رالے گلے شوے دے دا رب العالمین دا طرفنا نو قرآن چارا لے گلے دے دیولے والاو کہ خپنا شے نو زمانہ خونے خپا کنا کور بدا چانا مرور شئی راغلی مالا خلق جواب را کوئی قرآن دا چا دا طرفنا راغلے دے دا اللہ دا طرفنا تاسے تپوس کوئے چے دارا لے گلے اللہ دے نو راوڑے چا دے نو نزل بیہ الروح الامین دا روح الامین راوڑے دے دا جبریل امین راوڑے دے نو دو خبری چے قرآن را لے گلو والا رب العالمین دے اور راوڑو والا روح الامین دے نو راغلے پچا باندے دے نو قرآن ہوئی علا قلبی کا اے پیغمبرہ ستا پزڑ باندے نازل شوے دے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا قلب اتھر باندے نازل شوے دے نو دیولے والا دا احمد جمشید دی جملو دا غورو کئے رالے گلو والا رب العالمین دے راوڑو والا روح الامین دے او پچاچ نازل شوے دے آغا صادق اور امین دے پیسے ہم نے لگی نو خیر دیتا سن لگ زمان سرا ویخ کے رہے نزل بیہ الروح الامین علا قلبکا ستا پزڑ باندے نو اللہ را لے گلے دے جبریل راوڑے دے او پا محمد رسول اللہ باندے نازل شوے دے صلی اللہ علیہ وسلم تپوس کو لے شئی دسد پار راغلے دے نوی لتکونا من المنذرین دا دید پار راغلے دے پیغمبرہ چت دا انذار کون کو نشی دا خلقو دا پروتے خلق پا غفلت کے پروتے دے خبردار کی سو قبر تا پسیج دے خبردار کی راپور تا کی سو پا گناہونو کی ڈو پروتے قرآن ورطوا ورائے راپور تا کی دا غزینا دا رب دربار ورطو خائے بل مقام کی اللہ وی تبارک اللذی نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا بابرکت ذات اللہ دے کہ پتا باندے فرقان نازل کرے دے دید پارا چت عالمین دا پارا نذیر گرزی نچت نذیر گرزی دا خلق دا پارا دا عالم دا پارا قرآن دے دا پارا راغلے دے نو چکل راغے نو اللہ پل پیغمبر توی پیغمبرہ قرآن میں درکو لاس کے نوز بسکیا ایوہ المدثر قم فانذر لتکون من المنذرین چھ دے دا پار راغل دے نو چھ راغے نو اللہ وی یا ایوہ المدثر اے صادر غسن کیا اے کمبل چون کیا اے زان پا کمبل کی پٹون کیا رانگختن کیا دامان خوب علی چھ داد باب تفاعل نشی تدسر یا تدسرو تدسرن دا باب تفاعل نو دا متدسرنا تائے دال کڑا او دالے دال کی مدغم کنو مدسر شو دا مانا خو علدا خوچ کلدا دا باب تفعیل نشی دسرا یو دسرو تدسیرن نشی نو بیاد دے مانا صدا دیولے والاو تدسیر پارا بیکوے لکی گی کلچ مرغی جال جوڑ کی
څه شي مرغې جاله جوړه کی تاسو د غرونو تلاړ شئ ورشئ وګورئ په بوټو کې داسې ښایسته جاله جوړه کړي او کله چې په دې جاله باندې طوفان راشي تیزی هواګانې بادونه او باران پې راشي او دا جاله ریزه ریزه ټوکړي ټوکړي شي تتر بتر تنکه تنکه شي پوستکي لاړ شي والوزي خوره وره شي او مرغۍ بیا په پریشانۍ کې ډوبه راپاسي ځي یو یو بوټې یو تنکا یو پوستکي راوچته یو دوباره بیا د نوي سر نه دا جاله جوړئ نو په عربۍ کې د مرغۍ د ټولې کاروای ته تدثیر ویلې کېږي نو اوس په معنی کومه یا ایها المدثر پیغمبره ستا د راتلو نه مخکې د دین جاله ټوله د شرک په بادونو را نشوې وه ستا د راتلو نه د اسلام او د توحید غجاله د شرک په طوفانونو باندې ریزه ریزه شوې وه کور زما دی د بوتانو نه ډک کړی دی زما صفات په مړو ژوندو کاڼو ګټو کې بوټو کې منلي دي اے پیغمبره قرآن مې درکړی دی را پاسه او دا جاله بیا تیاره کا دا قرآن په ذریعہ بیا دا جاله تیاره کا نو قرآن خپل تعارف خپل کوي لتکونا من المنذرین یا الله په کومه ژبه کې راغلی دی قرآن په پښتو کې په اردو پنجابی سندھی کې راغلی دی په کومه ژبه کې راغلی دی وایي نه بلسان عربی مبین په عربی واضح ژبه کې راغلی دی دومره فصیح ژبه ده چې الفاظ پکې ختمیږي نه دومره فصاحت دی پکې دومره بلاغت دی پکې خلق حیران کړی دی دنیا ټوله تقسیم کړی ده نیمه دنیا ته عجم ویلې کېږي او نیمه دنیا ته عرب ویلې کېږي نو عرب خو ځان ته عرب وایي او د نور ټولو ته څه وایي چاړاګان دا چاړاګان دی وایي همدغه وجه ده چې ما سره الفاظ نشته نو په کومو لفظونو ستا شکریا ده وایي که نه وایي په کومو الفاظو د تعریف وکم نو الفاظ کم دي او عربی کې داسې چرته و تاسې نی اورېدلي چې یو عربي فصیح او بلیغ دا ویلي چې ما سره الفاظ نشته دی بلکې کمال پکې دا دی لسان العرب کې علامه افریقی لیکلی دي چې عرب صرف د غم او د درد د اظهار دپاره 4.5 جملې دي 4,500 جملې د غم د اظهار دپاره او یو شاعر دی وی پلار مړو نو غم لا تعزیت له خلق را روانو نو یو کس وی زه خو د سره ناسومه چې اسې خو دې موږ نه مومو او نن د پلار مړ دی دې ناست دی یو راځي ما کاته چې سار ناسومه چې ماښام شو نو یو 200 کسان د سره داسې میلاو شو د 200 کسانو سره د هغې شکریه په نوو الفاظ ادا کوله غم کې دا الفاظ نوي مونږ په یو محفل کې یو لفظ چې دی بار بار وی ولې شته نه را سره نو بلسان عربی مبین حارث ابن حلزا وګوره معلقات خو طلبا وی کنه 7 معلقات دا خو اصل کې 7 نو دا خو 10 لسو پته نشته درې ولی لري کړي دي نه دا به کعبه ته ځوړن کړیو او بیا چیلنج ورکړی چې څوک شته مور راوړي چې زما د قصیدې جواب وکړي په دې کې یو شاعر دی حارث ابن حلزا د قوم مقدمه یوړه بادشاہ اوس په تخت ناست دی او د خپل د قوم نماینده دی د جرګې مشر دی د بل قوم لیډر دی د دوی جنگو نو هغه بل پاسې د خپل خبره وکړه بادشاہ ته چې د حارث نمبر راغی چې دی راغی نو د په مخ برګې و داسې کری پری ټول پودړې مودړې کړې وي نو چې بادشاہ د مخ ته وکته نو د بادشاهانو خو ځان له یو مزاجي ډېر کرکجن د چې کتلې لري کې زما د مخې نه سړی لري
زر که راضي وي هغوی بادشاه دا د قوم مقدمه پیش کوي که خامخا نو به زما د درمیان کې څادر ځوړند کوي چې د ده دې مخ ته نه ګورم وایي دا څه چلو شو قوم یې پریشانه شو چې یاره د اول بادشاه د ده شکل لیدل نه غواړي د ده په حق کې به فیصله کوي دا چېرته کوي د ده په لاس کې نیزه ده ښه تېره غاړه بره ده او داسې نیول ده د الفاظو ته مې لغوه کېدی دی ولاړ دی د پوه شو چې بادشاه خو مې مخ هم نه ویني مخ ته مې د کتو لار نشته اوس ما سره صرف یوه لاره ده هغه دا ده چې زه په قوت کلام سره خپله خبره پیش کړم وی دی ودرېد د عام په نثر کې خبرې ونه کړې د فل بدی اشعارو کې خپله مقدمه شروع کړه 83 اشعار په یو سا کې ووی لګیا دی وی لګیا دی هغه د فصاحت او بلاغت دریاب داسې په چپو دی نو چې سړی بادشاه دومره متاثره کو چې بادشاه داسې ګډوډ شوی څادر لرې کوي دا سړی راولې زما سره کېنوي چې اول موږ دواړه په یو دسترخوان په یو پلیټ کې روټۍ وخورو فیصلې به وروستو کوو یعنی پاور کلام تم داسې عربیت خو قرآن چې راغی هم دغه د دریاب د فصاحت بلاغت دریاب والا زه تعریفونه نشم کولی عوامو ته چې فصاحت څو قسمونه دي فصاحت کلمه او متکلم او کلام او بیا دغه باسونو ته نظم صرف عام درته یم چې پاور د دې کلام داده چې دنیا حیران کړي دا نو قرآن وی بلسان عربی مبین او دا چونکه د الله کلام دی د الله د ذات نراوته دی غیر مخلوق غیر حادث غیر فانی دی نو زکه په مخلوق کې دا طاقت نشته دی چې د دې مقابله وکي د دې مثل پیش کی د دې په شانت کلام پیش کی تمام عرب چې دغه عاجز دي مسلمه کذاب دا اولنې بدبخت چې د مدینه ته راغله د 96 کالو په عمر کې سو عمر یو سلور کم سلو کالو بوډاو راغه مدینه کې نبی علیہ السلام ته وی چې د سکار دی زه خو راغلم د یمامه نه نو که تاسې یو مهرباني وکړئ زه ایمان راوړم تاسو پیغمبر هم منه مار سکم نبي علیه السلام یې څه ویجي تاسو د خپل ځان نه وروستو چې کله تاسې وفات شوئ که نه نو بیا به ما جانشین کوي نبي علیه السلام د هغه د 900 کړوسو په ځای و په عمر کې او هغه د څو خو د هغه خنزیر د مرګ اراده اړوم نه پوه شوئ داسې بعضې کس یي که نه د روان د مرګ طرف ته خو سوچونه یې الټی ناس د ملکان په ګاډي کې وي دوا کوي چې زه بحرین ته ورسم الټه روان نبی علیہ السلام په لاس کې داسې پوستکی او د کجوري د غوسې نه تک سور شو کته سفیر نه وی سر به مې د لالوزولی و ته نبوت وای ته جانشیني وای دا پوستکی د لوم نه درکو دی ورټو دی چې د مدینې نه واپس لاړ په کلي کې دا ونه وي چې زه غلولې ما بلکې کلي کې و سړی خو هغه هم نبي او رسول دی او زه د هغه سره په نبوت کې شریک شوی یم حصهدار یې ګرځولی یم چې کله ده او ډېر لوی شاعر او ادیب او فصیح او بلیغ او ژبه او سره د کمال پوره کړی ګمراه کو خلکو په ایمان راوړ په زرګاو خلک د په جال کې ونښته نو چې ونښته نو یو کس ورته یو ورځې وایي چې ته په نبوت کې شریک شوی نو په هغه نبي خو د قرآن وحي راځي په تا ولې نه راځي ته خو هم یو صورت راته واوره چې په تا نازل شوی هغه خو د قرآن صورتونه نازلېږي نو ته هم راته څه ووایه نو سړی پریشانه شو چې اوس خو به څه نه څه شی جوړول غواړي شپې ناست سوچ کې سار راغی جی په ما بیګا صورت نازل شوی دی څه کم صورت واوره ګوتې پوړې الفیل ملفیل وما ادراک ملفیل خرطومه طویل جسمه ثقیل هاتی څه شی دی هاتی لوی جسم دی اوږد خړتنګ دی او دروند دی دا څه شی دی هغه کس ته خپه کېږه مه وي دا وحي خو پرېږده دا د سړیتوب کلام اړو دی
دا د سنجیده خلکو په مخ کې د پیش کولو کلام نه ته دې ته د قرآن صورت وای دادا سے کلام نے کائنات پہ حیرانگی کیا چولے دے زکو خو قرآن ہوئی قل ان اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهیرا کہ انسانانو پیریان طول راجمشی او پا دی باندی اتفاقو کی چی دا قرآن پا شانتے قرآن جوڑو الوارو ننیشی جوڑو لے اگر چی دا یوبل معاونت کی امداد کی قرآن طول خبریگ دا ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ فَأْتُوا بِسُورَةٍ تنوین دا تقصیر دے سورت بقرہ آل عمران نساء مائدنا بِسُورَةٍ قَصِيرَةٍ یوم مختصر غنی سورت دا قرآن پشانت راوڑے علامہ ماوردی اخبر تفسیر النکت والعیون مقدمہ کی لکھی چی دا قرآن کریم وجوہ اعجاز اتدی بیاغا ذکر کی امام قرطبی رحمہ اللہ ذکر کی چی نا اتن ندی دا قرآن معجز دے دا دی مثال نشی پیش کولے سو دا صرف عربیت کے نا بلکہ پینزلس وجوہات ذکر کری دی علامہ سیوطی رحمہ اللہ د دې دا ټول خبرې راوالی او بیا وجوه اعجاز ذکر کوي نو د اتیا نه بر ذکر کړه او بیا په اخر کې لیکي چې د قرآن وجوه اعجاز د پلسو پاتیا او پلسو اتیا وجوهات معجز نه دی وی چې قرآن کریم وجوه اعجاز بشمار دی دا په هر لحاظ سره معجز دی نو علامہ نیلوی شاہ صاحب رحمہ اللہ دا زمان دا جماعت دیر لوی و عالم دا سرگودے تیر شید اگوی قرآن ہوئی فَأَتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ اے مثلہ فی الفصاحة والبلاغة وحسن البیان والإیجاز والجامعیت وصدق المقال والإخبار بالغیب اللہ اکبر تبخو عربی جوڑا کی پاگئی کے بارش صداقت دا کم زین راوڑی چھ دومر رشتیائی پکے شاعرے کے خوچ سمر دروغ ہوئے خلق ہوئی واہ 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 سمر چھ پکے شیر کے دروغ ہوئے نو پا شیر کی کمال پیدا کی تا سیدہ کنا قرآن کے خدا اللہ دے قرآن کے چھ سنگے و لفظ راغل دے و خبر بارا کے امکہ حقیقت دے تاسو دا شاعران لیدلی گنا خپل محبوب تا لگیا یو کتوائی نستوری بستا پا لمن کی ورزوم کتوائی نسکوگمائی با دی خپول راولم دا غپلارم نیشی راوڑے غول خوری لگیا دا سی ہوئی وی راوڑے شی دا سی دروغ ہوئی قرآن چی سویلی دی حق سچ سوار لسوا کالا تیر شو یو کس نه دے پاسے دلے چه دا قرآن یو جملہ غلط ثابت کری یو حرف غلط ثابت کری اللہ نو داد دی کتاب تعارف تے او امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہوئی چه دادم رشان والا عظمت والا قدر قیمت والا کتاب دے داد رب العالمین کلام دے نو بیا سوک چی دی تسمر نزدی کی گی اکمر داغ شان سیوا دے نو خیرکم من تعلم القرآن وعلم تاسو کی بہترین آگا دے خیر پا آگا
چا کی دے او پا خیر باندے آغا سوک دے بہترین آغا دے چی یا دا قرآن طالب العلم دے یا قرآن خودلو والا استاد دے او بل حدیث الفاظ دادی چی ان افضلکم من تعلم القرآن وعلم تاس کی افضل آغا دے چی قرآن ازدکی یا نور تے بیانی او بل حدیث واورے دا اللہ حبیب ان للہ اہلین من الناس خلق خو ډیر دی ناس ډیر دی خو بر خلقو کی بعض اہل اللہ دی سوک دی اہل اللہ خلق پردے لٹون کئی اہل اللہ وګورو ولی اللہ وګوري دو اللہ ولیان سیکو پوښوي نو زی په یو ګټ کې هغه شی ولټي چې هغه په پرتو کې ګن کوي اذان لړلې ته په لیکته په لاور کې یو دی په وی شل دیرش کاله بعد یو چرته مخ وینځي نو په هغه وبوي خلک ورغلي او یو 14 فوټه وګدي اختدي نلام بي نسن وې دا د الله دوست دی نزس تپوس الله پاک صفا خلق خوخي او کدا الله دا پاک نه خوخ او دغه شانته په ګندګۍ کې نو بیا به آرډر جاری کړو په قران کې چې تمام نبیان لام به امه مخم منځي صحابه ته هم دغه حکم چې غسل مکوي مخ منځي سر ممنګزوي ګيري ته چې منګز نه زینه کوي خو نه الله پاک ته او پاک خلق خوخي الله نو ما عرض دا کو جد اللہ حبیب ان للہ اہلین من الناس وخلقو کی بعد اللہ اہل اللہ دی صحابہ دیر عجیب خلق وغیوی من هم یا رسول اللہ دا اہل اللہ سوک دی اللہ والا نو دا اللہ حبیب اہل القرآن هم اہل اللہ وخاصته چه قرآن والا هم دق اہل اللہ دی هم دق دا اللہ خاص دی دا اللہ سے دی نور اودا کڑے ٹول خپائے لگ بزور ہوئے سبحان اللہ سو گڑے گے رو گڑے گے کنے جامشے ہے هم اہل القرآن هم اہل اللہ وخاصته قرآن والا دا اہل اللہ دی او دا اللہ خواص دی دمرا خواص دی دیولے والو تاسو کی چی دا چا وزیر رازی مشیر رازی صدر رازی یو دنیا دار خاص سڑے رازی نو اگر استقبال کے ریڈ کارپیٹ وڑوئی کا نگوڑوئی جی سور کارپیٹ ورته وړي چې د کتخ پکې نه دي ولی د خاص کسرا روان دي استقبالي وشي نو د الله خاص قرآن والدي نو ستا خاص چې راځي نو تو ورته کارپیٹ وړي او د الله خاص چې راځي نو الله ورته وایي چې زما ملائک ورته نورانی وزر وړوي ان الملائکۃ لتضع اجنحتها عرضا لطالب العلم دا اللہ خاص دی نو ملائک دا دی خود اللہ نے وزر غلوی دا صبر لوی شان دے او بیادا کتاب حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر عجیبہ الفاظ دی بعض وی چی دا مرفوعا روایت تے خو بعض دا دی پر رفع باندے اعتراض کئی وی چی دا موقوف علی عبداللہ ابن مسعود دے نو اس دے روایت تلک غوط کی دے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ دا دیر لوی مفسر دا قرآن او دانا دا جسم یون بالکل نرے وچ غنی جسم یو قد یون مندرے وچ نرے پندائی وی خود علم یو غرو دا سے غرو دا علم چی فاروق اعظم بدے ولی دو نوی کنیفن مولع علما دا خود علم یو ڈکا کوٹا نہیں دا یو ٹنکی دا او ڈکا کڑی دا علم نا دا سے ڈکو دا علم ہندق دا نرے پندے وزن دا اللہ حبیب ہوئی
د ابن مسعود د دې اوچې پنډۍ وزن به د قیامت پر ورځ د احد د غر نه زیاتي. الله اکبر. ولی انا سنلقي عليك قولا دومره وزندار کتاب علم لري، سینه د علم ډکه ده. او د ترمذی روایت ته چې نبی علیہ السلام په مجمع کې ناسته وي کده چا زړه غواړي چې قرآن په هغه انداز ولولم چې جبريل په ما راوړی دی، نو غله پکار دا چې د ابن مسعود قرات ولولي. سبحان الله. تاسو به وای دا بچرته د مکه خانو نواب نه، دا په مکه کې داسې و چې ګډي بيزي به سرولې، خپل یوم نه وی پردی به سرولې. خو علم د قرآن نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو ځکه وی کنه وی چې من بطئه عمله لم يسرع به نسبه. کم سړی چې خپل عمل شاته وغورځاو نو د نسب به مخې ته کولې نشي، چې دا څه نسب لري، دا څه دی، دا څه دی، نسب نشي مخکې کولې چې عمل شاته وغورځاو. او موږ لیدلی دي چې عمل داسې مخکې کړي. عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا صحابی سوئی وی ان هذا القرآن معدبۃ من اللہ فکلوا من معدبته ما استطعتم وفي روایت فتعلموا من معدبته ما استطعتم. متخصصین ناس دی ته خاص درخواست کوم لګ دی الفاظو باندې وقت کې دی ورته چې خوند به واخلي. ډیر عجیبه حدیث ته عقل حیرانې دی انسان. او د قرآن د پاره د تشبیه انتهای کړي دا ان هذا القرآن معدبۃ من الله. یقینا دا قرآن دا د الله دسترخوان دی. څه شی دی؟ الله که نور څه شی څوک پیژني او که نه پیژني دسترخوانه هر سړی پیژني. دا اجتماعي کار دی که نه؟ نو دا قرآن دا اللہ دسترخوان دے فَكُلُوا مِن مَّعْدُبَتِهِ. نو دا اللہ دا دسترخوان اخری سومرچیم طاقتی وسی اخری. تاسب ویدی علی والو چی دا ساجب الفاظ دی خود تشریح واوڑا نو ایمان بد تازہ شی لکا سنگا چی تاسی دسترخوان اولگوئی او بیا پا ایمان بے دخبل خوگو ملمنو دا نفع و دا فائدی سیزونا کی دے. دا اوبدی یخی دی گرمی دی، دا خوگی اوبدی، دا چٹنی دا، دا غوخدا، دا شوروا دا، دا چاول دی، دا مئی غوخدا، دا چر غوخدا، دا نفع سیزونا کی دے. بیا دعوت ورکوئی راشی چکم شیون زڑغواری تی واخلئی سنگ چی دیو در سرخاننا ہر سڑے دا نفع او دا خون او دا مطلوب شید پارزی او اخلی دقا شانتے قرآن دا اللہ دا سرخان دے. تقوی دی پکاری تقوی تے واخلا، علم دی پکاری علم تے واخلا، غیرت دی پکاری غیرت دی ازدکا. دا اللہ بلارا کی جہادی ازدکور واری اغا ازدکا، دا حکومت چل واری دا ازدکا، دا چسس کول واری دا خپلی نفع دا پارا ستا دا نفع ہر سپتی دا سرخان باندی موجود دی. اللہ دا یو انداز شو. اس لگ انداز بدلو. امام قرطبی رحمہ اللہ دی حدیث یو بل توجی کرے دا اگا عقل حیرانی وی جمهور امدغا وی چه معدوباتون دا دال دا زم سر دے دا لفظ خوغوی نا اگا بل توجی کی چه دا دال دا فتحی سر دے نو معدوباتون بروزنی مفعلتون. نو اس با مانا داشی ان هذا القرآن معدبۃ من اللہ. دا قرآن دا اللہ دا طرفنا دا تربیت مرکز دے.
د سیشي مرکز دی دا د ادب نشو ما ادبتون من الادب اوس به معنا شي دا د الله د طرف نه د ادب د خودنې ځای دی نو فتعلموا من ادبته د الله د تربیت غانا د الله د آداب د ذکولو د زینا خ آداب زکای اخلاق ذکول غواړي واخلا دا تربیت کوي د انسان بهترین تربیت کوي نورونو مونږ له پکار دا چې مونږ دی کتاب سره خپل تعلق او نسبت پیدا کو زړه مې غواړي چې ډېرې خبرې وکم خو ستا سه ستړي او سزا ستړی ما نو زندگی باقی ملاقات باقی